خبرې مې په زړه وې څه ویل کېدل خو نه کېدل ستا سره د سترګو جنګېدل کېدل خو نه کېدل نه وم ملامت چې سترګې ما در څخه پټې کړې ته ووایه تا لره کتل کېدل خو نه کېدل د رقیب جنګ د یار پر څنګ یو ځای ګلاب او لونګ مخته دریاب شاته بلا بنده مې سا او ستا یاد تا سره نه لرم تماس مړ یم تا سره نه لرم تماس مړ یم ژوند مې د زهرو ډک ګیلاس مړ یم او هو دا منم چې ښکلي زما واړه خوښ دي خو په شین سترګو پسې خاص مړ یم هو دا منم چې ښکلي زما واړه خوښ دي خو په شین سترګو پسې خاص مړ یم او زه د جانان پر خولګۍ نه غږېږم زه د جانان پر خولګۍ نه غږېږم زه د لالي په تور لباس مړ یم او لالی ستا یې وغږېږ پیغام ته ما په سینه ایښی دی لاس مړ یم د غزل او مزل درنو کتونکو په سلام او مینه مو هرکلی هیله د ښه بیاس او د صحت په کالیو کې منغښتې وي قدرمنو تاسو ته بهتره معلومه ده چې په دې ادبي پروګرام کې موږ له شاعرانو سره د دوی پر شعر شاعري او شخصي ژوند خبرې اترې کوو نو نن د هلمند ولایت ناوې ولسوالۍ ته راغلي چې چېرته چې زموږ ګران یار عتیق الله دینمل صاحب اوسېږي له ده به شعرونه اورو ژوند به یې پښتو او تاسو ته بیا قضاوت پرېږدو دینمل صاحب په سلام مو هرکلی کوم او زموږ په دې ادبي پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایم مننه ټکور صاحب خوښه او خوشحاله شوم چې تاسې دلته راله دون زحمت مو وګالئ او زه مو د دې وړ وبللم ډېره زیاته مننه یو ځانګړی سلام تاسې او ستاسې د پیج کتونکو او لیدونکو ته نو ډېر خوشحاله شوم ټکور صاحب چې تاسې راغلاست او زموږ سره مو مرکه وکړله ډېره زیاته مننه ډېره مننه دینمل صاحب په لومړۍ کې به یو غزل درنه اورو بیا به مخته ځو مننه ټکور صاحب یو نوی غزل مې لیکلی دی وایي پښتون یم پښتو وایم پښتونواله انډیواله رښتیا چې خدمتګار یې خبریاله انډیواله څومره ښایسته پښتون یې پښتو وایه پښتونواله انډیواله رښتیا چې خدمتګار یې خبریاله انډیواله او دا زړه به درته درکمه دا زړه دې راله راکه سودا به سره وکړو کلیواله انډیواله دا زړه به درته درکم مننه دا زړه به درته درکمه دا زړه دې راته راکه سودا به سره وکړو کلیواله انډیواله او د مینې محبت ورځ به په ولمنځم مین یم د مینې محبت ورځ به په ولمنځم مین یم یو ګل خو راته راکه یا بڼواله انډیواله مننه یو زړه مې و هغه لکه منګی ذره ذره سو یو زړه مې و هغه لکه منګی ذره ذره سو بل زړه به راته جوړ نه کې کلاله انډیواله مننه یو زړه مې و هغه لکه منګی ذره ذره سو بل زړه به راته جوړ نه کې کلاله انډیواله او دینمله زما مینه د یوې ورځې مه بوله دینمله زما مینه د یوې ورځې مه بوله محشر کې به در غږ کړم انډیواله انډیواله ډېر خوندور دینمل صاحب ډېر خوندور دینمل صاحب څومره وخت کېږي چې شاعري کوي ټکور صاحب تقریبا زیات و کم 2 کاله وخت کېږي چې دا شعر او ادب ډګر کې کار کوو او میدان ته راغلی وو 2 کاله ډېر وخت هم کېږي او څومره غزلونه به مو لیکلي وي تعداد یې درته معلوم دی یا نه بله او معلوم دی څه ناڅه تقریبا 300 شاوخوا غزلونه مو لیکلي دي 300 ډېر غزل هم دي نو څنګه دې د کتاب اراده لري یا نه لري نه ټکور صاحب تر اوسه پرې خو د کتاب اراده نه لرو او تر اوسه پورې مو کوم نیت هم نه دی کړی ځکه چې دا ستونزې په مخ کې دي چې تاسو ته معلومه ده زموږ د هلمند اکثره شاعران د اقتصادي ستونزو سره لاس و ګریوان دي نو له همدې کبله څخه موږ هم بس پاتې یو کتاب ته مو تر اوسه پورې کوم نیت نه دی کړی کله چې اقتصاد برابر سو بیا به ګورو انشاءالله موږ به هم کار وکړو ډېر ښه دینمل صاحب ژوند څنګه روان دی ژوند د ټکور صاحب الحمدلله ډېر ښه روان دی بس ژوند کوو ډېر د خدای څخه راضي یو خپل د ژوند څخه ډېر خوشحاله یو دینمل صاحب 2-3 غزله مسلسل درنه او بیا به غږېږو مننه ټکور صاحب کوم غزلونه چې درته وایم نوي غزلونه مې لیکلي دي وایي چې بل ځای مې چیرې ویلي نه دي مشاعرو کې او غونډو کې موږ به هم درنه واورو
وای روان یم د خپل وجود هډونه مې په شا دي یو نه دی ډېر بې شمېره ارمانونه مې په شا دي او کوشش کوم دا ملت ولاړ پر خپلو پښو کم رڼا مې در اخیستې کتابونه مې په شا دي کوشش کوم دا ملت ولاړ پر خپلو پښو کم رڼا مې در اخیستې کتابونه مې په شا دي او دنیا و که دولت و او که نور څه و زما ربه دا ټول راڅخه پاته عملونه مې په شا دي دنیا و که دولت و دنیا و که دولت و او که نور څه و زما ربه دا ټول راڅخه پاته عملونه مې په شا دي او ټکور صاحب بیت پکښې دی چې ویشمه چې مینه محبت مو لا ښه ډېر سي ویشمه چې مینه محبت مو لا ښه ډېر سي راوړي مې ګېډۍ ګېډۍ ګلونه مې په شا دي او دینمله دعاګانې د مورجانې را سره دي دینمله دعاګانې د مورجانې را سره دي مزل په تورو شپو کوم لمرونه مې په شا دي مزل په تورو شپو کوم لمرونه مې په شا دي چې ورکه مو د زړو څخه وفا سوه لیونیه بس ولاړه له دنیا پر بله خوا سوه لیونیه چې ورکه مو د زړو څخه وفا سوه لیونیه بس ولاړه له دنیا پر بله خوا سوه لیونیه او دا ښار د یوسف رنګو یوسف مخو ښایستو وو نو ځکه مو دا زړونه پکښې غلا سوه لیونیه او د مینې موټر بم چې یې پټاو زما په زړه کوي د مینې موټر بم چې یې پټاو زما په زړه کوي کرار کرار مو مینه را پیدا سوه لیونیه او دوهم واده دې هم وکړي پښېمانه بېرته هم سوې ټکور صاحب وایي دوهم واده دې هم وکړي پښېمانه بېرته هم سوې په برخه چې د څه توره بلا سوه لیونیه دوهم واده دې هم وکړي پښېمانه بېرته هم سوې په برخه چې د څه توره بلا سوه لیونیه او دا نور یې موډیانې او سټایلیانې کړې د کلي دا نور یې موډیانې او سټایلیانې کړې د کلي موډي چې د ملا صاحب مورا سوه لیونیه دا نور یې موډیانې او سټایلیانې کړې د کلي موډي چې د ملا صاحب مورا سوه لیونیه دینمله عاشقۍ باندې یې جوړ کړه تاریخونه دینمله عاشقۍ باندې یې جوړ کړه تاریخونه اول مین مجنون سو بیا لیلا سوه لیونیه یو بل غزل دی ټکور صاحب وایي د فکر شور د هجر زور چوپه چوپتیا او ستا یاد د فکر شور د هجر زور چوپه چوپتیا او ستا یاد د زړه تنګون د زړګي درد د زړه درزا او ستا یاد او د خیال انځور د خیال هوس او هم د خیال شاپیرۍ د خیال انځور د خیال هوس او هم د خیال شاپیرۍ توره تیاره د غره لمن مسته هوا او ستا یاد او مننه د خیال انځور د خیال هوس او هم د خیال شاپیرۍ توره تیاره د غره لمن مسته هوا او ستا یاد او د رکیب جنگ د یار پر څنګ یو ځای ګلاب او لونګ د رکیب جنگ د یار پر څنګ یو ځای ګلاب او لونګ مخ ته دریاب شاته بلا بنده مې سا او ستا یاد مننه ټکور صاحب د رکیب جنگ د یار پر څنګ یو ځای ګلاب او لونګ مخ ته دریاب شاته بلا بنده مې سا او ستا یاد او شمال جنوب لویدیځ ختیځه پورې وي را سره شمال جنوب لویدیځ ختیځه پورې وي را سره خدای راته یو رقم کړه یاره ټول دنیا او ستا یاد او د وینو څاڅکي چاودې شونډې او مات زړه دینمله د وینو څاڅکي چاودې شونډې او مات زړه دینمله د زړه د زوره سره یو ځای کړم مسکا او ستا یاد د فکر شور د هجر زور چوپه چوپتیا او ستا یاد د زړه تنګون د زړګي درد د زړه درزا او ستا یاد مړه کړه د خپل زړه خفګان زندۍ ور واچوه د ژوند مستانه پیغلې ته ګوتمۍ ور واچوه او لاهو زړه ته چنګک د تسلۍ ور واچوه کچکول ته د غریب ملنګ روپۍ ور واچوه او ما خپل ځان کې له ځانه بې خبره کړ راتاو سندره کې زما په نوم چکۍ ور واچوه او ما وژغوره جینۍ د تنهایي له جهنم زما د ژوند سرک کې ته مصرۍ ور واچوه او خیالونو ته مې ورکړه په نازک پړۍ کې ټال غوږونو ته د نرمې غوږوالۍ ور واچوه
دینمل صاحب غزلونه مو واورېدل بلا خواږه وه نو په دې وروستیو کې هغه مسافر ملګري مو هغه سکرین باندې ویني نو همدې ته جالي که آخري ستا د خوښې غزل مننه ټکور صاحب شاعر ته خو خپل هر غزل په زړه باندې دی خو بس دا یو غزل مې مخته رالی دا غزلونه چې دي د شاعر د اولاد په څېر دي نه بله نو په دې اولادو کې هم ځینې نازولي ځینې نه یې نازولي نازولي غزل بس د دې مسافرو دپاره مسافر وړونو دپاره به یو غزل ووایم دوی ته دې ډالۍ وي وایي خبرې مې پر زړه وې څه ویل کېدل خو نه کېدل خبرې مې په زړه وې خبرې مې په زړه وې څه ویل کېدل خو نه کېدل ستا سره د سترګو جنګېدل کېدل خو نه کېدل او نه وم ملامت چې سترګې ما درڅخه پټې کړې نه وم ملامت چې سترګې ما درڅخه پټې کړې ته ووایه تا لره کتل کېدل خو نه کېدل او ما ته به دې هم یو دید راکړی وای چې څه کېدل ما ته به دې هم یو دید راکړی وای چې څه کېدل څه دې په لمبه لمبه وربل کېدل خو نه کېدل مننه ټکور صاحب ما ته به دې هم یو دید راکړی وای چې څه کېدل څه دې په لمبه لمبه وربل کېدل خو نه کېدل او تا چې به راپورته کړله سم به تر زړه ووتل تا چې به راپورته کړله سم به تر زړه ووتل یاره ستا بڼو ته څه ویل کېدل خو نه کېدل او جوړه دې غزل وه په خوږو خوږو لفظو باندې جوړه دې غزل وه په خوږو خوږو لفظو باندې ای دینمله تا ته غوږ نیول کېدل خو نه کېدل او خبرې مې پر زړه وې څه ویل کېدل خو نه کېدل ستا سره د سترګو جنګېدل کېدل خو نه کېدل ډېره زیاته بلا خوندور دینمل صاحب ډېره مننه بلا خواږه غزلونه مو واورېدل ډېره مننه دا چې د خپرونې وخت ته ګورو وخت پر خلاصېده ده ډېره مننه چې موږ ته مو ډېره زیاته مننه ورو د غزل او مزل درنو کتونکو دا وه د عتیق الله دینمل صاحب سره یو کوچنی شانتي پانډار تر بیا چې موږ تر بل شعر ځو نو ما ټکور ته اجازه راکړئ د لیاله فامان